بسم الله الرحمن الرحیم سلام او محترمه د ورسی قدر باندې دونکو تاسو تاسو تاس محترمه کورنۍ ته او ټول هغه تکونکي زموږ ورځنی ویډیو غاره په منظم ډول باندې ګوري چینل مو سبسکرایب کوئ مو سره په درسونو کې برخه اخلي قدر باندې دونکو بیا هم خراغ لازم غنن ورسی د مضمون بیا هم ریاضی د درس عنوان مو هم ناطق یا هم نسبتی تابع غنی دي چې تاسو کولای شئ زده کوونکو د دغه مپاس چې ناطق یا هم نسبتی تابع ورته وایو ناطق تابع زده کوونکو یا هم نسبتی تابع د دې لپاره ورته وایي چې د یو نسبت په شکل باندې عراقي چې تاسو کولی شئ دغه عنوان مخکې له ما څخه د خپل ریاضي کتابونو پښتو چپ 129مه او 130مه پاڼه راوبستئ. دغه موضوع مخکې له ما څخه تعقیب کړئ، ویډیوګانې په منظم ډول باندې وګورئ، کوم مثالونه چې تاسو ته کارومه او کوم عبارات چې تاسو ته وایمه تاسې په خپل مغزونو کې وساتئ او د سوالنې د حل په طریقه باندې ځان پوه کړئ. خی بیا هم زده کوونکو راځئ خپل مبحث ته ادامه ورکوو. بیا هم تاسو ته عنوان وایمه ناطق تابع ګڼې یا هم نسبتي تابع ګڼې. ناطق تابع هغه تابع دي چې د دوه پولینومي تابع ګانو په شکل یا هم د دوه پولینومي تابع ګانو د خارجي قسمه څخه جوړ شوي وي. ناطق تابع ګانې هغه تابع ګانې دي چې د دوه پولینومي تابع ګانو د خارجي قسمه څخه جوړې شوې وي، لکه اف اکس مساوي کیږي مساوي ده په پی د اکس نه پر جی اکس باندې. دغه زده کوونکو تاسو وینئ د یو نسبت په شکل باندې اراده شوي دي، پی اکس پر جی اکس، پی اکس پر جی اکس، د یو نسبت په شکل باندې اراده شوي دي. په نتیجه کې موږ ناطق تابع ورته وایو یا هم نسبتي تابع ورته وایو، خو شرط زده کوونکو دغه ده چې جی اکس باید همیشه خلاف د صفر وي. صفر یعنی نه باید شي یو عدد شي، د دې لپاره که چیرته مخرج صفر شي عدد تقسیم د صفر زده کوونکو مبهم کیږي. اس زده کوونکو داسې یو حالت شتون نه لري چې باید عدد تقسیم د صفر شي، شتون لري چې لایتنایت کیږي. دا به تاسو لیمټ کې ووایئ، زموږ راتلونکي درسونه تعقیب کړئ. خو زده کوونکو دغه وایمه مخرج مبهم کوي، د مبهم قیمت سره یې مخامخ کوي. د دې لپاره شرط هم دا ده چې مخرج نه باید صفر شي. همدغه مسله زده کوونکو موږ په نظر نیسو او د یو تابع، کومې تابع، ناطق تابع یا هم نسبتي تابع، ډومین موږ ټاکو په همدې ترتیب باندې. ښایي نسبتي تابع ګانو په ډومین کې هم وایو چې ټول حقیقي عددونه دي، خو بغیر له هغه قیمت نه چې مخرج په هغه باندې صفر کیږي یا هم مخرج صفر شي، تابع مبهم قیمت په لور مخامخ کیږي. خی د دې په ترڅ کې چې د زده کوونکو تر څو ستاسو تابع ګانې مبهم قیمت سره مخامخ نه شي، بیا وایئ تاسو ډومین ټول حقیقي عددونه بغیر له هغه قیمت څخه چې ستاسو مخرج مبهم کوي. خی د مثال په ډول باندې تاسو څو تابع ګانې زده کوونکو ویلي دي، لومړی غواړم د تابع ګانې تاسو په دې شکل باندې ولیکم چې تاسو نسبتي یا هم ناطق تابع وپېژنئ، وروسته دغه څخه تاسو ډومین نه کاروئ. قدر من لیدونکو په دې ناحیه کې ما تاسو څو مثالونه لیکلي دي. د مثال په ډول باندې زه د تاسو زده کوونکو یو یو تابع راخلم، ډومین هم ټاک کوم او تاسو ته د نسبتي تابع تشریح او توضیح کوم. خیر دغه مثالونه زده کوونکو تاسو کولی شئ د خپل کتابونو 130مه او 129مه پاڼه کې دغه مثالونه وګورئ، ما پسته پام وکړئ او دغه تاسو ته په ګډه سره حل کوم. بیا هم سوال، لومړنی سوال په لور ځو. لومړنی سوال، تاسو کتاب دا وایي اف ایکس تابع مساوي کیږي ایکس مربع منفي نه، مخرج ایکس منفي 3 ده. fx تابع مساوي ده له x مربع منفي نه پر x منفي 3 باندې. دغه زده کوونکو ناطق یعنی نسبتي تابع ګانې زموږ درس عنوان ده. دغه تاسو وینئ کامل زده کوونکو عمومي شکل زده کوونکو د دې تابع د یو نسبت په شکل باندې تاسو ته اراده شوې ده. صورت هم لري، مخرج هم لري، خی د یو نسبت په شکل باندې اراده شوې ده. وایم چې fx مساوي کیږي د x مربع منفي نه پر x مربع منفی نه پر x منفی 3 باندې. وینئ چې دا تاسو د نسبت په شکل باندې یو نسبت زده کوونکو جوړ کړی ده. دوهم زده کوونکو د ډومین د پیدا کولو لپاره x منفی 3 لومړی مساوي په صفر ته قرار کوم، x مساوي کیږي په 3 باندې. خیر وایم چې دغه تابع په ټوله حقیقي عددونو سره تعریف شوی ده، خو بغیر د x نه دې ناحیه کې x مساوي په 3 قیمت نه اخلي، ځکه که په دې ناحیه کې زه x مساوي کیږي x دې ناحیه کې هم 3 وزه کړم، 3 مربع نه نه منفي نه صفر کیږي، مخرج کې هم صفر پاتې کیږي. خی تابع یو صفر پر صفر شکل نیسي، چې صفر پر صفر شکل د مبهم پنځه مبهم شکلونو څخه ده چې تاسو به له خیره سره په راتلونکي درسونو کې لیمټ بخش کې ووایئ چې ریاضیات عالی د جملې څخه ده. تاسو دولسم صنف ټولګي ریاضي کې به له خیره ووایئ دا یو مبهم شکل ده د لیمټ له شکلونو څخه ده، چې په دې صورت کې زموږ تابع مبهم شکل سره مخامخ کوي. خی وایم چې ډومین مساوي ده له قوس وسط اکس
شامل ده ټول حقیقت د دنو سره بغیر له کوم قیمت سره په دې شکل باندې زده کوونکو وایم چې بغیر له اکس خلاف ته درې ده. دغه ناحیه کې زده کوونکو اکس خلاف ته درې ده، نو په دې صورت باندې زه وایم دغه تابع په ټولو قیمتونو باندې تعریف شوې ده. صرف د اکس مساوي کېږي په درې قیمت باندې، دغه تابع نه ده تعریف شوي، ځکه که چېرته زه دغه قیمت مخرج کې وضع کړمه او یا هم صورت کې تابع ته صفر پر صفر شکل ورکوي، نو زه نه غواړم خپل تابع د مبهم قیمت سره مخامخ کړم. زده کوونکو دویم مثال په لور باندې ورځو، ګورو چې نسبت شکل لري او یا نه لري، ناطقه تابع ده او که نه ده، او همدې ډول باندې د دې ډومین څه شی کېږي. هی زده کوونکو دویمه تابع مې جی ایکس مساوي کېږي، صورت کې ایکس ده پر ایکس منفي نه ده. هی دغه تابع هم زه لیکمه چې جی ایکس تابع مساوي ده له څه شي سره؟ ایکس پر مخرج کې ایکس مربع منفي نه ده. دغه هم زده کوونکو دغه تابع ته تاسو لږ غور وکړئ، د یو نسبت په شکل باندې تاسو ته لیکل شوې ده، نسبتي شکل لري او یا هم وایم زده کوونکو ناطقه تابع ده، ځکه چې نسبت شکل باندې را شوې ده. د ډومین د پیدا کولو لپاره مخرج مساوي په صفر قرار ږدم. هی وایم زده کوونکو د ډومین پیدا کولو لپاره مخرج صفر ږدمه، ایکس مربع منفي نه مساوي په صفر باندې. هی ایکس مساوي کېږي، ایکس مساوي کېږي، ایکس مربع مساوي کېږي د نه سره، اطراف د جذر لاندې نیسمه. خی ایکس مساوي کېږي د مثبت منفي درې سره، یا وایم چې ایکس مساوي ده له مثبت درې سره او ایکس مساوي ده د منفي درې سره. نو زده کوونکو دغه تابع ایکس مساوي شله په مثبت درې او منفي درې، یعنی دغه تابع په ټول حقیقي عددونو سره تعریف شوې ده. صرف دغه دوه قیمتونه نه شي اخیستلی، ځکه که چېرته زه دا دوه قیمتونه په تابع کې وضع کړم، تابع مخرج صفر کوي او مبهم قیمت سره یې مخامخ کوي. ښایي زه لیکمه چې ډومین د دې تابع، ډومین د جی د ایکس تابع مساوي ده له ایکس، څنګه چې ایکس شامل له ټول حقیقي عددونو بغیر له ایکس مساوي په صفر باندې، او ایکس خلاف د درې ده، او همدې ډول باندې ایکس خلاف د منفي درې ده. هی دغه ډول باندې زده کوونکو ما د دې تابع ډومین تاسو ته وټاکو. راځئ بلې درېیمه تابع ته ورځو زده کوونکو، چې د ایچ ایکس تابع نومیږي. ایچ ایکس تابع دغه ناحیه زده کوونکو دغه قیمتونه زه اخلمه، ایکس مساوي په درېو باندې او ایکس مساوي کې منفي درېو باندې. ا دې تابع ډومین زده کوونکو په دې ترتیب باندې وشو. هی بله تابع چې زه د نهایه کې غواړم تاسو ته ډومین تعین کړم او نسبتي شکل یې زه تاسو ته معین کړم او وایم چې دا تابع ناطقه ده او که نه ده، هغه عبارت ده ایچ ایکس تابع څخه ده. ایچ ایکس تابع مساوي کېږي په ایکس مثبت درېو باندې، مخرج هم ایکس مربع مثبت درې ده. زده کوونکو دغه تابع چې د ایچ ایکس مساوي کېږي ایکس مثبت درې پر ایکس مربع مثبت درې ده. ایکس مربع مثبت درې ده. زه غواړم د دې ډومین دغه ګورو زده کوونکو چې تقریبا نسبتي شکل لري، نو ناطقه تابع بولو او همدې ډول باندې تاسو وګورئ د دوه پولینومي تابعګانو چې دغه هم پولینومي تابع حسابېږي، دغه هم مخرج کې هم کومه تابع ده، دغه دوه پولینومي تابعګانو په حیث باندې استفاده کېږي یا هم حسابېږي، دغه شکل کامل ډول باندې لري. زده کوونکو په ایکس مساوي کېږي پی ایکس پر جی ایکس، نو موږ د دې لپاره چې ډومین وټاکو هغه شرط باید تطبیق کړو چې باید مخرج خلاف د صفر وي. د دې لپاره چې وپوهیږو چې ډومین یې په څه ډول باندې ده، ښایي راپیدا کومه زه لیکمه چې ایکس مربع مثبت درې، ایکس مربع مثبت درې مساوي په صفر باندې، ایکس مربع مساوي کېږي منفي درې باندې. که زه چېرته زده کوونکو جذر ونیسمه، جذر د منفي شتون نه لري، زده کوونکو شتون لري، خو هغه زده کوونکو زموږ راتلونکي درسونه له جملې څخه موږ به ووایو په موهومي عددونو کې، چې ځکه نومره یې معلومیږي موهوم ده، موهومي عددونو کې بیا زده کوونکو تاسو منفي جذر ووایئ چې په څه ډول باندې حل لري. خو اوس زده کوونکو وایم چې دې ناحیه کې منفي جذر شتون نه لري، او د ځای کې هیڅ داسې قیمت نشته چې مخرج صفر کړي او یا هم مبهم قیمت سره مخامخ کړي. خی وایم چې
دومايندا دي تابي كومي تابي دومايندا اتش اكس تابي اتش اكس تابي مساوي دل طول حقيقية دا دونو سرا يا هم منفي لايتانينا تر مثبت لايتاني پوري لطول قيمتونو سرا ناغ تابي حالري زكا جدي ناحية كي كوم داس ايز اس قيمت نشتا چزي بمخرج كي وزاكم او مخرج دا مبهام قيمة سرا مخامح كري نو قدر من لدون كو داوا نسبتي يا هم نطقة تابي چه دا دوا بلنومي تابي غانو بشاكل بنده را كي دلا تاسو تمیز دکونکو شرط هم ولی او در دومان پیدا کولو هم تاسو از دکرر هیلا من دمیز دکونکو تاسو پنن درس باندې پوه شوي اوسیږي زه غواړم په دې ناحیه کې فعالیت د ستاسو د کتاب په یو سره دیرشمه صفحه کې فعالیت ده چې همدې ډول باندې تاسو ته د ناطق یا هم نسبتي تابعګان درکول شوي دي تاسو به زده کونکو د دې تابعګانو ډومین پیدا کوئ او ما سره په کومنټونو کې شریکوئ تر څو زه ډاډه شم او تاسو هم له خپل ځان څخه ډاډه شئ چې تاسو دغه درس او دغه مبحث په کامل ډول باندې زده کړی دی تر بیا چې زه ستاسو چوپړ کې حاضرېږم تاسو په لوبه کوم مهربانه لبند سپارم ښه وخت ولرئ الله پامان.